له ژونده وځي هم د ژوند له کاروباره وځي له ژونده وځي هم د ژوند له کاروباره وځي چرته به ځي چې څوک د حسن د درباره وځي ستا د نظر بلې لمبې راله ژوندون راکوي ستا د نظر بلې لمبې راله ژوندون راکوي زر هله زر شي چې اول د سور انګاره وځي خوږو مینوالو امداد خلیل ستاسو په خدمت کې حاضر دی تاسو ګورئ ګام ټي وي د پېښور د خلیل نامې مشهور تاکال کلي ته راغلی یم او ناست یم د ډېر محترم ارباب الطاف خلیل صاحب سره ارباب الطاف صاحب د خلیلو د سیمې یو خیرازه او زیرک فکر دی غوښتل مو چې تاسو سره د هغوی ملاقات وکړو او د هغوی نه ښکلي ښکلي شعرونه هم واورو دوی سره به یو دوه خبرې کوو او د هغې نه پس به تر انشاءالله شعرونه هم اورو نو راځئ چې ارباب الطاف صاحب سره مخامخ شو الطاف صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ژوند مو څنګه تېرېږي جي الحمدلله د ټول نه مخکې خو ستاسو یو جهان مننه چې تاسو دا تکلیف وکړو راغلی او زموږ تپوس هم وکړو زموږ خواله راغی او د هغې نه پس بس اوس زموږ د ژوند خو داسې مثال دی چې د یو رټایر سړي کوم لغي انداز د ژوند بس په هغه انداز ژوند تېرېږي الحمدلله د الله عظیم احسان دی ښه په خوشحالۍ او ښه په درناوښت باندې تېرېږي ډېره مننه جي ډېره مننه تاسو ګام ټي وي له وخت ورکړو ګام ټي وي ستاسو مشکور دی دا راته ووایي چې شعر لیکل مو څنګه شروع کړه د شعر د لیکلو ابتدا زما پښتو ادب ډېر زیات خوښ جی او دا څومره د پښتو کلاسیکل ادب چې دی لکه رحمان بابا خوشحال بابا علي خان بابا حمید بابا عظیم بابا دا به ما لوستل دا به مې کتل دې سره زما د پښتو ادب سره د مینه او تعلق زیاتېدو او خپل لیک بیا ما تقریبا ما ته چې تر کوم یادېږي نو دا کال 1980 جی چې د هغې نه څه لږ ډېر مات ګوډ خپل لیکل کوي ماشاءالله یو پوښتنه بله لرم او هغه دا چې کوم هغه استادان یا مشران و شاعران ادیبان چې ستاسو د شعر په ابتدا کې ستاسو ادبي روزنه پالنه کې لاس درلودلی دی زما په دغه کې میدان کې الله دې وبخي حمزه بابا چې هغه د دې پس د کلاسیکل ادب نه چې کله زه دته راغم او ما دې وکتو نو بیا د ده نه پس زما ذهن بل خوا ډېر کم تللی دی ښه شاعران دي ډېر اعلی شاعران دي او ډېر نوي ګرامي شعرا دي خو حمزه بابا زما په شخصیت زما په فکر او په ما باندې ډېر غټ اثر پاتې شوی دی او دې سره چې زما ته تر کومه یادېږي نو په دې اخري ژوند کې زموږ څه لږې ډېرې مرکې خبرې اترې راغلي دي او هغې کې زموږ د اصلاح بلکې ما ته به اکثر داسې ویل چې ته به چا پیدایشي شاعر یې بس ته لیکل کوه چې لیکل کې په خپله به د لیکلو سره هغه انداز او اسلوب برابرېږي او غالبا چې دا هم د هغې دغه پس د هغې نه زه څوک باضابطه استاد یا دغه نه لرم په ادب کې صحیح ده د حمزه بابا سره هغه د صحبت اثر دغه و چې تاسو په دې ادب کې قایم پاتې شوئ او د شعر هغه ذوق تر دې حده راوستی غزل دی صاحبه ارشاد چې دلل مې ګلم نظاره مې د بهار ونه که واه دلل مې ګلم نظاره مې د بهار ونه که او په میخانه کې مې خبره د خمار ونه که ډېرې کیسې د هغه کچخویه ښکلې وکړي رباره پرېږده یو خبره ده د کار ونه که ډېر ښه او منصور ته ګورم پوهېږم چې اسانه نه ده منصور ته ګورم پوهېږم چې اسانه نه ده هم لیونو وکړله هغه چې هوښیار ونه کړه ډېر ښه مننه لکه د باد په ښایستلو باندې تېر شومه زه
لکه د باد په ښایستونو باندې تیر شوم لکه د باد په ښایستونو باندې تیر شوم زه راغلی وم خو یو سودا مې په بازار ونه کړه. ډېر ښه دي بیا وایي دا شعر او لکه د باد په ښایستونو باندې تیر شوم زه راغلی وم خو یو سودا مې په بازار ونه کړه. ډېر ښه. او په دې کعبه کې د بوتانو استانې جوړې دي. په دې کعبه کې د بوتانو استانې په دې کعبه کې د بوتانو استانې جوړې دا خو یو زوم چې د ما په زړه کې لار ونه کړه. ډېر ښه. په دې کعبه کې د بوتانو استانې جوړې دا خو یو زوم چې د ما په زړه کې لار ونه کړه. او مقصد ده چې زما د ستړو شوګرو الطاف هر څه ویل زما د ستړو شوګرو الطاف هر څه ویل زما د ستړو شوګرو الطاف هر څه ویل که مې ګیله ورته د سوي انتظار ونه کړه. ډېر ښه ډېر ښه. زما د ستړو شوګرو الطاف هر څه ویل که مې ګیله ورته د ستړي انتظار ونه کړه. ډېر ښه دی. یو غزل صاحبه بله ارشاد. مننه چې ډکه میخانه وه خو د جام نه پاتې شوي ډکه میخانه وه خو د جام نه پاتې شوي دي هغه بدنصیبه د یو ګام نه پاتې شوي دي. ډېر ښه دی. ګام ته د ډالۍ وي دا شعر. مننه جي. ډکه میخانه وه خو د جام نه پاتې شوي دي او هغه بدنصیبه د یو ګام نه پاتې شوي دي. دومره سود او زیان د دنیاګۍ په مخه کړي دي خلک اوس د یو بل د سلام نه پاتې شوي. دا شعر خو بیا وایي. دومره سود او زیان د دنیاګۍ په مخه کړي دي خلک اوس د یو بل د سلام نه پاتې شوي دي. او بیا به شوګیره کې ستا خبرو سره ژاړم بیا به شوګیره کې ستا خبرو سره ژاړم او بیا د څو یادونه د ماښام نه پاتې شوي. ډېر ښه. ټوله زندګي د لمبو په سوکو تیره شوه. ټوله زندګي د لمبو په سوکو تیره شوه. څوک چې ستا د یو نظر د پام نه پاتې شوي. ډېر ښکلی جي. څوک چې ستا د یو نظر د پام نه پاتې شوي. مننه. ډېر راشه په سینه کې مې لوګي لوګي خیالونه شوه. راشه په سینه کې مې لوګي لوګي خیالونه شو. ښکاري اسویلي مې د ناکام نه پاتې شوي. ډېر ښه ډېر ښه. او هغه مین زړونه په کږو بڼو کې ځوړند دي. هغه مین زړونه په کږو بڼو کې ځوړند دي کم چې ستا د تورو زلفو دام نه پاتې شوي. بیا جي. هغه مین زړونه په کږو بڼو کې ځوړند دي کم چې ستا د تورو زلفو دام نه پاتې شوي دي. ډېر ښکلی. او شرنګ د زنځیرونو لیوني د خوب وویستل. شرنګ د زنځیرونو لیوني د خوب وویستل. هغسې ګډېږي د آرام نه پاتې شوي دي. مننه. عشق ننګ ناموس او دغه سپینه جامه مه غواړه. عشق ننګ ناموس او دغه سپینه جامه مه غواړه. عشق ننګ ناموس او دغه سپینه جامه مه غواړه. داسې مین کم دي چې الزام نه پاتې شوي. داسې مین کم دي چې الزام نه پاتې شوي دي. او تش د زړه دردونه او آهونه وویل تاف سره. تش د زړه دردونه او آهونه وویل تاف سره. دغه څو غزلې د بدنام نه پاتې شوي. ډېر ښه دی. دغه څو غزلې د بدنام نه پاتې شوي. ماشاءالله جي. تاسو فکر تاسو سوچ ته سلام کوو او غواړو چې یو ښکلی نظم هم د نوورو مینوال به په تمه یو نظم دی صاحب آزاد نظم دی. ارشاد. او د دې نظم عنوان دی جز. لکه نشه چې برخیږي بند په بند خوره شي. لکه نشه چې برخیږي بند په بند خوره شي. لکه چې بوی د ګل نه وځي غځونې وکړي. او لکه چې پیغله شي سپوږمۍ د څوارلسمې په بام. لکه چې پیغله شي سپوږمۍ د څوارلسمې په بام. لکه چینه چې په مستی شي نور هم خوږه شي. او لکه چې سترګې د ماشوم په جړېدو پټې شي. لکه په خوب کې چې د یارې څوک ټوپونه وهي. لکه د اوښ کې چې راوځي بیا دمه نه کوي. لکه په خیال کې چې څوک خپل جانان ته غاړې وځي. او لکه چې زړه د خپله واکه وځي ورپېږي. لکه چې ورځې د نخترو په سر سورې وکړي. او لکه پتنګ چې سوځېده ورته بقا ښکاره شي. لکه د نوې غوټۍ نوې ارمان ټوک وهي.
او لکه سپرلی چې د سرو ګلو لکه سپرلی چې د سرو ګلو خزانه وشیندي لکه جذبې چې په سینه کې انقلاب راولي لکه جنون چې په خندا په زړه کې ځای ورکوي لکه جنون چې په خندا په زړه کې ځای ورکوي او داسې راغلی وم دغه حقیقت وزما دغه حقیقت وزما دغه خوږوالی او دغه کیفیت وزما دغه مې اصل و او دغه دردانه ومسم او د مستی په مویو ډکه پیمانه ومسه خو تر هغې چې د وصال نه ناخبره ومه زه د خوږو د ترخو په معنی نه پوهېدم چې پوهېدم بیا څه پاتې نه و جز چې د کل سره یو ځای شي باقي څه پاتې شي ډېر ښکلی